نمردان صدر تانی حدود و منصف علاقه کې د دوه کلنې ماشومې سره د زیاتی مبینه پیښې رپورټ درج کړی شوی. په رپورټ کې ویلي شوی دی چې زید نومي ملزم د دوه کلنې ماشومې سره زیاتی کړی، ولې د هسپتال ډاکټرانو لخوا متاثره کورنۍ سره مرسته نشي کولی، چې له وجې متاثره ماشومه او هغې والدین د مشکلاتو سره مخ دي. پولیس د ملزم خلاف رپورټ درج کړی دی او متاثره ماشومې د ټیسټونو لپاره هسپتال ته منتقل کړې ده، چېرته چې د هسپتال عملې لخوا متاثره ماشومې د کورنۍ سره د مرستې نه کولو شکایت مخې ته راغلی او متاثره ماشومې کورنۍ د حکومت او واکمنو نه انصاف مطالبه کړې ده.